په د دنیا په کائناتو کې عظیم ظلم چې کوم شوی دی چې زویم چې د اسمان او ځمکه که جړل نو دی به جړلي هغه حضرت حسین رضی الله عنه شهید شوی دی شهادت شوی او بیا څومره ظلم شهادت نه پس سر یې ترې پرېږدم او سر یې یوړ عبیدالله ابن زیاد د ظالم له چې کوم د کوفې گورنر دی هغه له سر یې یوړ او کاسه کې ورته سر پیش کړه داسې الله دا کمې ګوتې چې د رسول الله مبارک نوسې له ورځي کم نوسې حضور پاک مبارک چې په مانځه پروت و دا دواړه به رالل په ملا به ورسواره شو رسول الله مبارک به هغې پورې د سجدې نه سر نه اوچتو چې دا به کوشه وي نو پرېږدی ماشومان دي چې دا خوږ نه شي دا خفه نه شي داسې بچي او یو ځل په منبر باندې حضور پاک مبارک داسې تقریر کوي او دا دواړه ماشومان رامنډې وای حضرت حسن او حضرت حسین او تیندکونه خوري یقینو که رسول الله مبارک ټینګ نشو ورکوشو تقریر بند که خطبه بند کړه ورکوز شو یوې مروچت که غیږ کې بلم یوې په دا یو روم کې خو او بلې په دا بل رون باندې کې خو او مسکې شو سوی وی الله رښتیا وایي چې انما اموالکم و اولادکم فتنه چې ستاسو مال او ستاسو بچي دا غټ ازمایش دی ګوره دا دواړه مې ولیدل چې تیندکونه یې خوړل نو ټینګ نشم هر څه مې بند کړل اوچت مې کړل او په دا خپو یې کېنول او بیا رسول الله مبارک سو فرمایل الله اکبر پیغمبر علیہ السلام بیا دغه وخت کې دعا کړې ده یا الله زما دې دواړو بچو سره چې څوک مینه کوي ته ورسره مینه وکړه خدای زما دې دواړو بچو سره چې څوک مینه کوي مینه وکړه او چې زما دې دواړو بچو سره څوک بغض کوي خدای ته ورسره بغض که برباد یې کړه څومره دعا یې ورته کړې رسول الله مبارک حضرت عبداللہ ابن عباس فرمائی یو ځل رسول الله مبارک حضرت حسین په اوږه حضرت حسن په اوږه کړی حسین یو صحابي وای یو صحابي وی یا غلام اے لکا نعم المرکب ورکبتا وی پڑیره بہترین سورلی د پاسه سورې سورلی د څوک د رسول الله مبارک په کومه سورلی باندې ست سورې شاه سواره په چا سورې په کومه سورلی په رسول الله مبارک رسول الله مبارک مسکی شو وی نعم الراکب هوا وی مرکب چې سورلی دا هم ډیره مزیدار ده خو شاه سوار هم ډیر مزیدار دی څومره مینه او حضرت حذیفه ابن الیمان رضی الله عنه فرمایي وی ما خام منځ که رسول الله مبارک نو د مانځه نه پسې ډېر اوږد اوږد نفلونه وکړل تیاره شوه کور ته روان شو زه ورپسې روان وم چې روان شو چا سره خبرې کولې دې کې ما ته شاته وکتل څوک یې مې حذیفه د الله رسوله تا خو چا سره خبرې کولې تا واورېدې ما خو واورېدې ما څوک ونه لیدل وی دا جبریل علیه السلام راغلی هغه سره مې خبرې کولې او ما ته یې څه ووی ما ته یې د رب سلام راورسو لومبې ما ته د خپل رب سلام راورسو او بیا راته ووی چې خوشحاله شه زیر قبول کا الله فرمایي چې فاطمه سیدة نساء الجنه فاطمه به د جنت د ښځو سردار او الحسن والحسین سیدا شباب اهل الجنه او حسن او حسین به د جنت د ځوانانو سرداران وي جنت کې خو بعض علما لا دام وي جنت کې خو هر انسان ځوان دی ته خو بوډا نشته د ټولو سرداران شو او بعضې وی نه دنیا کې چې کم کسان په ځوانۍ کې مړه دي نو د هغې خلکو سرداران به حضرت حسن او حضرت حسین څومره لوی خلک حضرت عایشه صدیقه فرمایي وی حضور پاک مبارک یو ځل ما ته وفرمایل چې عایشې ورشه مال خپل بچي راوله نو حضرت حسن او حسین مې ورته راوستل او کله به اوچت کړل نو کان یشمهما نو رسول الله مبارک به بویول به لیکن زما رونو هغې خشته وجودونو له ښکلې وجودونو له هم د بعضې ظالمانو لاسونه ور ورسېدل عبیدالله ابن زیاد ته په کاسه کې سر یې ښودی دی په کاسه کې او هغه سره یو چوکه ده دا پوزه ورته داسې وایي ځکه خلکو به حضرت حسین ډېر ښکلی دی خشته دی
پوزے والا دا وی دا سا حسن دے دا سے تنزے کاؤ حضرت انس وی میں چی لرے کا دا چوکا دا خدای ظالمہ لرے کا تجی کمی شنڈی وحی پدا چوکا زما دے قسم دا اللہ پذاتی ما دا شنڈی لی دری چی رسول اللہ مبارک کل کری دی پلسم محرم دا کائناتو لوئے بدمنی اور لوئے ظلم چی شوے دے خاندہ نبوت تے تیلے ورطا کڑے دے دیم وی زم مسلمان زانتا ہوئی جی زم مسلمانے ماں ہاں تا مسلمانے تا بدا قیامت پر دا رسول اللہ مبارک سرستر کی سنگے لگے تا زانتا سنگ مسلمان ہوئے ستادا کہ معشومان و بچولا و دا نبوت زنانا اولا دا حیاء و دا پردی لا سنگ ورطا دا غی دا قتل و قتال اڑر سنگے کے اگر سزا عبیداللہ ابن زیاد لخدای ورکڑا مشکات کے رازی پاگا خدای نور مسلط کل سرون دا سے ٹکڑی ٹکڑے اکلل او دا دمشق پا جامع مسجد کی دا سرون پراتو یو پا کی دا عبیداللہ ابن زیادو دا ظالم دا یزید گورنر عربی وی چی دور علم جماعت وی خلق وی جاعت رالا رالا غبلو میں چی دا سیادی چی سر علل وی چی ورغلم نوی یو مار و مار حیوتوی پارا بے کے او دا رالو دا عبیداللہ ابن زیاد پا دے سپیمو کے ورنن و تو غیب بشوا او بیا بروت لا بڑا وی بیا برالا پا دے سرونو کے بدا مار گردے دا او بیا بدا دے عبیداللہ ابن زیاد پا دے سپیمو کے وردن نشو غیب بشوا خلقو بچغر کر جا ادا دے رالا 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 وی ما یوزل نسوز لولی دل چی دا مار برات لا او رد دے سپیمو کے بننا و تے دل واپس بتے وطا بدل خدای نپری ظلم خدای نپری دی چی چا ظلم کو دا مو آئے چی مانن اکڑا دادن تا ظلم کو تا با خدای پری دی چام چی ظلمون کردی دی اگا خدای پری خنی دی اگا خدای تبا کردی دی چا چی دا مسلمان امن تبا کردی دی امن او بدمنی خورا کردی دا اگا خدای تبا کردی دی خدای غرب کردی او ظالم لخدای وخور کردی خدا مارون یو خبر دستاسو مخی کون دا لوی حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی مشکات شریف کی روایت تھی وی رسول اللہ مبارک میں پخوب کی اولی دا وی دیر زیاد سر مبارک ببرد و خوری دوڑی پہلو تی دی اور دیر زیاد پریشان دی وی میں چیدہ اللہ رسول سنگا پریشان ہے پٹولو بی بیانو کے خیری چی وفات شوی دا وفات شوی دا اللہ رسول ولی دونا پریشان ہے سچل شوی دے وی شہد تو قد الحسین آنفا وی اس دا حسین قتل نرا لمغیت حاضروں دے پریشان او یو بلا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی وی ما رسول اللہ مبارک بخوب کی اولی دا لاس کی شیشہ وا او پاکے سشے پروتو وینا وا پاکے ماوی دا اللہ رسول دا سی دی دا لاس کی دی سیدو دے زیاد پریشان دے وی بچے دا حسین وینا دا پدا شیشہ کے ما سرا دا دوارا اگر وزی وچے پا کربلا کے حضرت حسین رضی اللہ عنہ شہید شوید او دا پیغمبر مبارک پیشنگوئی ورکڑے ہو احادیث و صحیحاو کے ثابت دا کہ رسول اللہ مبارک دا پیشنگوئی ورکڑے ہوئی دا سے بکی گی جڑلے یو مقام کے ہوئی دا سے بزما بعض خلق ہوئی زما دا بچے بوجلے ظلم بکے لسم تاریخ باندے کربلا کے نا ظلم شوے دا کائنات و لوئی ظلم دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ شہادت جواز دانا حضرت عثمان ہم شہید شوے دے حضرت عمر ہم شہید شوے دے اقصر ہم ظلم شوے دے حضرت حسن ہم شہید شوے دے اقصر ہم ظلم شوے دے حضرت علیم پا کوفہ کی شہید شوے دے اقصر ہم ظلم شوے دے دا ٹول دے یہودیانو سازش ہو دا غی کوشش داو چی دا مسلمانانو دا غنڈ او دا اجتماعیت او دا طاقت ختم شی او دا ٹکڑی ٹکڑی شی زمارونو عاشورے روز بعض خلق دیر وسط سپیره وی دا گوری غلطه خبره ده خواه دا جمعه پرد چه سوک شید شی اگه سڑی بختوری که جمعه سپیره سڑی بختوری عرفه پرد چه سوک شید شو چا پچا ظلم که نو تبا سوی چه دا روز سپیره و او کبه چه دا سڑی بختورو سڑی بختورو نو دا اشوره پرد چه دی شیدان شو نو دا روز بختورو او دی هم بختورو چه شهادت والا خدای پاک پا یو عظیم و شان و رزبانده ورکر پا دیر روز لسو پیغمبرانو تا خدای پاک خوشحالی ورکڑی او دا روز با رسول اللہ مبارک روجنی ولا
د رمضان روجه چې نوې فرض بیا به دا روجه نیوله او چې بیا کله مدینه منورې ته رسول الله مبارک هجرت وکړ نو په مدینه منوره کې بیا یهودیانو به دا روجه نیوله نو هغې نه تپوس وکړه تاسو دا روجه ولې نیسئ وی دا موسی علیہ السلام په دې ورځ روجه نیولې ده وی الله پاک په دې ورځ موسی علیہ السلام د فرعون نه او د هغه د ملګرو نه بچ کړ او د هغه دشمن د موسی علیہ السلام په مخ کې بحر قلزم کې غرق کړ نو موږ د هغې د شکرې د وجې نه دا روجې نیسو رسول الله مبارک وی او فرمایل نحنو احق بموسی منکم زمونږ خو زیات حق دی چې د موسی علیہ السلام تابعداري وکړو نو صحابه ورته ویل چې مخکې به څنګه نیوله هم هغسې روجه جاري وساتئ